Bismillahirrahmanirrahim. JIT Academy C++ and Push 2 video series ki nan mung yo nove chapter start hoga. Function bani mung exercise mung ko function mung har se uri dil chi ras rakam ta kar kiya. Umeed daram ta so bhi push hui aste ka bhi hum chahte samasle nu ta so tapos ka wale she. Nan mung yo nove chapter start ho cha ga de pointers. Pointer se she de pointer kar se she kiya. Video ke prathmik video ki mung pade bane bahas kaun. One of the most powerful feature of C++ is pointer. The C++ aw C ki hum dashta de pointer che kum di da yo powerful feature de C++ mung sara da us she di se she ni da tool ta sta po detail ke pade video ke explain koma. Pointer are used to create data structures such as linked list, queue, stack, tree. Da linked list se shede queue se shede stack aw tree se shede da khodir yo ugat bas de khud sirf ta sta mukhtasaran dumrawim che mo pa hard disk ki data satu no da aghi ba yo shakl aghi shakl ya linked list ki de shi da da data shaklo ne structure de mun sara ya da queue pa shakl ki de shi ya da stack ya da tree as norm shtade no da ga da data ta da shakl aur kawl che kum di da mun da pointers pa zariya kaw بس فی الحال تاسو لینک لیست او کیو سٹیک ٹریز دا مې یادوي صرف تاسو په پوینټر توجه وکړئ خو دومره په ذهن کې اوسئ چې دا لینک لیست دا کیو دا شی نه چې دی دا موږ سره ډیټا سټراکچر دی یعنی د ډیټا د ساتلو هغه شکلونه دي زموږ سره او دا موږ د پوینټر په ذریعه کولای شو پوینټر وو تاسو په ډیټیل سره پیژنئ. To understand the pointer, we have to know the memory location, memory address and storage of variable in memory is required. ګوره کله چې کوم غوړ چې مونږ په پوینټر باندې خمو مکمل پوه شو مونږ سره دا یو سو کانسپټ دی به چې په دې باندې مونږ ځان پوه یو چې دا څه شی دی څه شی نه میموري اډرس څه شی دی سټوریج څه شی دی میموري چې څومره د کوم ډیټا ټایپ لپاره څومره میموري ریکوایرډ ده په دې خبرو باندې به مونږ ځان پوه یو. نو په دې خبرو باندې چې مونږ ځان پوه یو نو تاسو دا وګوره په یاد ساتئ چې کله مونږ د کمپیوټر چې کومه میموري ده زمونږ سره هارډ ډیسک ده زمونږ سره نو هغه چې دا ادا سی ټول یو زیند برته اپ وړو وړو سو باندې تقسیم ده چې څومره هارډ ډیسک تاسو لري نو هغه موږ سره تقسیم یا او په 1 بایټ پورشن باندې تقسیم ایچ کمپیوټر میموري لوکیشن کنسیست اف 1 بایټ ویچ هاز ا یونیک ایڈریس. د کمپیوټر چې دا څومره میموري ده دا ټول تقسیم ده په وړو وړو حصو باندې او د هر حصے یو خپل ایڈریس شته دي. کله چې موږ یو ویریبل ډیکلیئر کوو مطلب ما واغسته ما مثلا په پروګرام کې ما ولیکه چې انټ اے نو دا خو تاسو ته پته ده چې انټیجر موږ سره دوه بایټه ځای نیسي فلوټ موږ سره څلور اخلي. دا په یو ویډیو کې مخکې ما ویلي وه په ښه ډیټیل سره چاته څه مشکل یې هغه ویډیو لیدلی شي. نو موږ چې واخلو انټ اے نو د دې سره مونږ سره یو څو خبرې دي. اول خدا چې ټایپ اف ویریبل د دې ویریبل ټایپ کوم یو دی مونږ چې انټیجر دی په دې خاطر باندې زمونږ سیستم دې ویریبل ته دوه بایټه ځای ورکیا صحیح شولو د دې ټایپ ته وګوري نو د ته هغه مر ځای ورکی نو دوه بایټه ځای دی ته ورکی صحیح شولو. نیم اف ویریبل د ویریبل نوم څه شی دی اے اے مونږ سره د دې دوه بایټو نوم مونږ سره شو اوسه پورې د دې مونږ سره نوم نو او اوسې چې د نوم څه شی شو اوسې مونږ سره اے نوم شولو اډرس یو خو نوم یې نو وه اوسې نوم هم پیدا شو او بل د میموري اډرس کوم چې سیستم دې ته خپل ورکړی دی. نو کله چې مونږ یو ویریبل ډیکلیئر کو انټ اے نو د دې سره دا درې خبرې مونږ سره راشي. اول د دې ویریبل کوم قسم دی آیا فلوټ دی کریکټر دی انټیجر دی نو دا ماغې سره تړلې او برابر ځای چې دی نو سیستم دې له ورکي که انټیجر دی خو یو دوه بایټه ورکي که فلوټ دی څلور بایټه ورکي داسې د هر یو لپاره خپل دی. بیا چې دی د دې ته د میموري ته یا د لوکیشن ته چې دی نوم میلاو شو ویریبل چې کوم نوم دی دا د دې نوم دی او بل د میموري اډرس د دې لوکیشن خپل اډرس هم شته دی مونږ سره. د یو ویریبل چې مونږ ډیکلیئر کړو دا درې خبرې مونږ سره منځته راشي. ښه اوس چې ما واغسته چې انټ اے از ایکول ټو ټو زه دا تاسو ته لږ په ډیف کې کوم نو بیا به لږ نور هم کلیئر شي. ښه زه راغلم ډیف سی پلس پلس ته ګورل ته ما واغسته انټ اے از ایکول ټو مطلب دا دی ته ما ورکړل صحیح شولو. اوس په دې ځای کې چې دی دا انټیجر دی دا چې دی د دې ویریبل نوم دی او دا د دې میموري ده.
مونږ سره چې کوم سیستم دی په سیستم کې مونږ سره میموري ټوله ډیوایډډ ده. چې زه دا پروګرام کله رن کوم نو دا لاړ شي میموري ته. میموري ته چې دا لاړ شي نو هغه وګوري چې دا خو انټیجر دی نو د دې اے دپاره دوه بایټه ځای بیل کی. ښه نو د اے ته چې دی دوه بایټه ځای میلاو شو ځکه چې سیستم چې وکتل چې دا خو انټیجر ویریبل دی نو دې ته دوه بایټه ځای ورکړه او په هغه ځای کې مونږ سره دا میموري سټور کړله. نو یو خو مونږ ته دا پته ولګېدله چې د هغه دوه بایټو ځای نوم اے دی او د هغې میموري هغې باندې څه شی سټور دي دا د هغې میموري ده دا پې سټور ده. خو دغه دوه بایټه چې کوم دي د هغې یو اډرس هم شته دی کوم چې مونږ ته نه ښکاره کیږي. نو مونږ که چېرته دغه کلم زمونږ په کار شي چې په دغه دوه بایټو باندې څه پراته دي نو مونږ څه کوه مونږ به زر ولیکو چې یاره سی اوټ اے مونږ ته سی اوټ کړه. نو چې اے مونږ سی اوټ کړو نو دا اے د دغه میموري اډرس چې کوم دغه میموري چې کومه ده د هغې نوم دی نو په هغه نوم باندې څه پراته دي 1 2 3 نو مونږ ته به هغه راکړي. خو که مونږ غواړو چې یاره دغه کومه میموري باندې چې دا 1 2 3 پرو دی د هغې اډرس څه شی دی نو بیا به مونږ څه طریقه کوو بیا به مونږ داسې طریقه کوو چې سی اوټ به کړو او د دې نه مخکې به مونږ دا سمبل ولګو نو دا به مونږ ته بیا د هغې اډرس شو کې چې یاره دا په کوم اډرس باندې چې دا میموري ده مونږ سره دا 1 2 3 دي نو د هغې اډرس څه شی دی نو اډرس به مونږ په دې طریقه باندې معلومه او میموري چې دی نو هغه چې دا تلوري کو صرف اے ورکړو نو بیا به مونږ میموري معلومه. نو د یو ویریبل سره دا څو خبرې تړلي یو د هغې ډیټا ټایپ چې کوم ډیټا ټایپ دی هماغه عمره ورته ځای میلاویږي بل چې په هغې باندې کومه میموري پرته ده څه شی پې پروت دی بل چې د هغې کوم اډرس دی. نو ډیټا ټایپ مونږ ته ښکاري د هغې نوم مونږ ته ښکاري ویریبل نیم مونږ ته ښکاري او اډرس مونږ ته نه ښکاري هغه چې مونږ معلومه نو دغه سمبل به مونږ لګو د هغې لپاره او میموري اډرس چې کوم دی هغه مونږ ته په هیکسا ډیسیمل کې مونږ ته راکوي. زه تاسو ګورم دا ټول هر څه پروف کوم زه ګوره دا رن کوم تاسو دا وګورئ. نو دې ځای کې چې دی ما ته راکړه چې ما کله اے رن کړه زه ورته یم چې ما ته اے راکوي نو په اے باندې چې کومه میموري پرته ده 1 2 3 نو ما ته هغه میموري دلته راکوي چې یاره په اے باندې 1 2 3 مونږ سره دی هغه ما ته واپس راکړه. خو که زه اوس غواړم چې یاره د دې اډرس ما ته راکوي نو زه به دلته دا سمبل ولګومه او زه به دا رن کړم اوس به ما ته هیکزا ډیسیمل یو نمبر راکړي. دا وګوره دا هیکزا ډیسیمل نمبر دی ما ته وایي چې دا د هغه میموري اډرس دی په کوم باندې چې 1 2 3 پروت دی او د هغې میموري نوم څه شی دی اے دی اډرس یې مونږ سره دغه دی دا هیکزا ډیسیمل کې مونږ ته راکوي چې دا د هغې اډرس دی. اوس مونږ که دا اډرس سټور کول وغواړو نو دا په دې عام ویریبل کې مونږ سره نه سټور کیږي. د دې لپاره مونږ ته پکار دی د پوینټر ویریبل. نو دا ټوله کیسه ما دې پسې وکړله چې مونږ ته دا پوینټر مونږ کوم وخت کې استعمالو. پوینټر مونږ هله استعمالو چې کله مونږ د میموري اډرس ځان سره سټور کول غواړو. نو د میموري سټور کول لپاره مونږ دا ویریبل استعمالو او که مونږ اډرس سټور کول غواړو نو مونږ به پوینټر استعمالو. پوینټر ویریبل به زه ډکلیئر کوم څنګه. دا د ډکلیئر کولو طریقه دا ده چې زه به دې نه مخکې یو د ویریبل نه مخکې به زه سټیرک اخلمه او په دې کې اوس زه کولی شم چې زه پکې پوینټر ویریبل سټور کړم. مطلب ما واغسته چې د اے اډرس ورواچو په بی کې زه ورته یم چې سی اوټ کړه اوس ماته بی سی اوټ کړه. زه به په دې ځای کې لږ اینډ لاین ولګوم او دې نه به زه دا لرې کړم. اوس تاسو وګورئ لومبنۍ کې ما اے ورکړی چې اے سی اوټ کړه. نو د اے کې 1 2 3 پروت دی چې دلته ما ورته ویل چې د اے اډرس په بی کې ورواچو بی سی اوټ کړه ماته د هغې اډرس راکړه. نو پوینټر مونږ سره د ویریبل اډرس سټور کړی. خا په دې پوینټر باندې مخکې مونږ نور پروګرامونه کوو خو امید لرم چې تاسو به دې کنسپټ ملاو شوی یا چې یاره پوینټر استعمال مونږ سره څه شی دی. نو مونږ د یو ویریبل اډرس چې کله په کار شي نو هغې دپاره مونږ د پوینټر ویریبل ډکلیئر کوو. کوم دا چې د ویریبل نه مخکې مونږ سټیرک ولګوه او بیا په دې ویریبل کې اوس مونږ چې دی اډرس سټور کولی شو. نو د دې استعمال دغه دی مخکې مونږ نور پروګرامونه کوو انشاءالله تاسو